نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم انزمنگا د درس دویم ورځ ده پرون تاسو ته په شریعت کې چې کوم بنیاد دی عقاید داغي وضاحت مختصرا شیو او زمونږ د مسلمانې د بنیاد نه بعد چې کوم د شریعت څلور اقسام دي عبادات دي معاملات دي معاشرت دي او اخلاقیات دي عقاید ربات چې کوم بنیادی شریعت کې داغي احکامات زیات راغلي دي هغه ته عبادات ویل شي عباداتو کې د قران کریم تلاوت د قران کریم علم او په هغه باندې عمل د قران کریم اوریدل د قران کریم لوستل دا ټول عبادت دي من او تاسو د قران کریم په درس کې دا ناستا عبادت دي آسمانی کتابونو کې اخیرنی کتاب قرآن مجید الله پاک محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درویش کاله کې نازل کړي دي د نور آسمانی کتابونو او د قرآن مجید فرق دا دی چې نور آسمانی کتابونه با چرته نازلې دل نو پیغمبر به د هغې دپاره اغازې کې تشریف فرما کېدو لیکن قرآن مجید چې کله الله رب العالمین په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې نازلې نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې چرته هم وی الله پاک ورته وحی اغازه کې نازله کړی وی ک نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مکه مکرمه کې دی نو قرآن په مکه مکرمه کې نازل شو او که نبی علیہ السلام په مدینہ منوره کې دی نو قرآن په مدینہ منوره کې نازل شو که نبی علیہ السلام په جهاد کې دی قرآن مجید په جهاد کې نازل شو که نبی علیہ السلام په جماعت کې دی قرآن په جماعت کې نازلېږي که نبی علیہ السلام په خپل کور کې دی قرآن مجید په کور کې نازل شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ته چې الله رب العالمین کوم کتاب ورکړی دی قرآن مجید د دې قرآن مجید ډېر نمونه دي علامہ ابو المعالی رحمه الله د قرآن مجید 55 نمونه ذکر کړی دي او بعض علماء د قرآن مجید لسکم سل نمونه ذکر کړي مختصرا
قرآن مجید نمونه زیاد دی و قرآن مجید کے چکم مشہور نمونه دی اغا پنځه نمونه دی قرآن دی فرقان دی ذکر دی کتاب دی او تنزیل دا قرآن کریم مشہور نمونه دی چې په قرآن کریم کې بیا بیا راغلی دی پدې کې زیات مشہور پدې پنځو نمونه کې القرآن دی چې په قرآن مجید کې په خپل دا لفظ القرآن یوش په تپېری ذکر شوی دی نو قرآن مجید نمونه زیات دی مشهور نمونه پکې پنځه دي او پاغي کې بیا خاص مشهور نوم د قرآن مجید قرآن دی قرآن مجید دا لفظ دا قرآن دا باب قرآ یقرؤونا دا باب فتح یفتحون رازی پمانا دا لستلو سرا او پټول دنیا کی چې زیاد کم کلام لستل کیږي هغه قرآن دی پدی بنا دی قرآن ته هم قرآن مجید وای دا قرآن مجید اصطلاحی تعریف دا قرآن هو الكتاب المنزل علی الرسول دا قرآن کتاب دی چه نازل شوی دی پر رسول دا اللہ پاک المکتوب فی المصاحف چه دا لکل شوی دی بصحیفو کی المنقول الینا نقلا متواترا بلا شبہت چه دا نقل شوی دی منگتا پا تواتر نقل کے دو سرا بغیر دا شک شبہینا دا قرآن مجید اصطلاحی تعریف شو دا قرآن مجید نزول دو پیرے شوی دی یو پیرا قرآن مجید دا لوح محفوظ اسمان دا دنیا تشوی دی او دویم پیرا دا اسمان دا دنیا نا زمکے تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا دا پا درویش کالا کی شوی دی نچی اولا پیرا نازل شو پا یوزے باندی دا لوح محفوظ نازل دل دا قرآن دا پا یوزے باندی شوی دی او بیا اسمان دا دنیا نا چی اغیتا بیت العزت ویلی شی دا غینا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا پا درویش کالا کی لگ لگ نازل شوی دی دا لوح محفوظ نا اسمان دا دنیا تاغی تا انزال ویلی شی پا یوزے باندے نازل دل او بیا دا لوح محفوظ دا اسمان دا دنیا نا زمکی تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا لگ لگ نازل دل دیتا تنزیل ویلی شی نو پا قرآن مجید کہ دا تنزیل لفظ سرازی لگ لگ نازل دل دا قرآن مجید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا لگ لگ نازل دل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سلویختو کالو عمر کی پغار حرا کی چپا جبل نور کی یو ورکوٹ غنتغار دی باغی کے نبی علیہ السلام عبادت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دخبل معمول مطابق پر عبادت کی لگیا دی چپا دی وقت دی غار تا جبریل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تراغ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے فرشتے ورتوی جبریل علیہ السلام اقرأ
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل ما انا بقارئن زخو قارنیم لستل نشم کولی سکول تعلیم میں ندی کڑی سبق میں ندی ویلی جبریل علیہ السلام انہی وہ لگزور ورک بیوت او فرمائل اقرأ نبی علیہ السلام بیا او فرمائل ما انا بقارئن قارنیم دوبارہ بیا جبریل علیہ السلام انہی وہ لگ زیاد زور ورک او بیوت او فرمائل اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سبق اولستو دا دین بعد درے کال پوری دا وحی سلسلہ بندوا درے کال بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا جبریل علیہ السلام دا آسمان او دزمکی پا درمیان کی دا آسمان پا کنارو کی اولی دو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کور تراغی خپلی بی بی توئی چه ما باندے سا کپڑا سا سادر واچو داغی فرشتی یر پر آغلی و سادر پی واچو اللہ پاک فرشتہ رو لے گلا یا ایوہ المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر دا آیات نبیہ نازل شو اولنے وحی چپا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندی راغلا سلویخت کال عمر کی میدان جبل نور او جبل نور کی بیا پغار حرا کی دا پیر روز دا افغانانو پہ اصطلاح کی دا دو شنبے ورځ دا دو شنبے ورځ دا دا سحر ٹیم دی او دا وحی پہ نازل شلا او دا دین دری کالا بیا دا وحی سلسلہ بندوا دری کالا بعد بیا وحی سلسلہ پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندی جاری شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کم وقت پورے چی ہجرت نو کڑی ناغی تمکی زندگی ہوئی او کلے چی ہجرت اکو دا ہجرت نباد زندگی تا مدنی زندگی ہوئی نو پا مکی زندگی کی پا نبی علیہ السلام بانے سورتون نازل شوی دیغی زندگی والا سورتون تمکی ہوئی او دا ہجرت نباد چکم سورتون نازل شوی دی مدنی زندگی کی ناغی سورتون تا مدنی سورتون ہوئی نسا سورتون پا قرآن کریم کی مکی سورتون دی او سا سورتون پا قرآن مجید کی مدنی سورتون دی تاس چکل دے قرآن مجید کی گوری نو سورت تے لکلی مکیتن مدنیتن دا دی مکیتن مدنیتن مطلب او مراد دا دی چی دا سورت دا ہجرت نمخ کی نازل دی نو مکیتن ہجرت نباد نازل دی مدنیتن پا قرآن مجید کی دا طول سورتون تعداد یوصل سور لستے پا دی یوصل سور لس آیاتون کی شپک اتیا سورتون پا مکی زندگی کی نازل شوی او اتوش سورتون دا پا مدنی زندگی کی نازل شوی شپک اتیا سورتون مکی زندگی کی او اتوش سورتون دا پا مدنی زندگی کی نازل شوی اولنی وحی پا غار حرا کی دا اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق
دا سورت شروع 15 آیاتونه دا اول نازل شوی دي او دا قرآن کریم اخیرنی آیاتونه چې نازل شوی دی هغه په سورۃ المائده کې راځي 3 نمبر آیت دی اليوم اکملت لكم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لكم الاسلام دینا دا آیت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د زندگی اخیرنی نازل شوی آیت دی د دې آیت نه بعد نبی علیہ السلام 2 اتیا یا 3 اتیا ورځې ژوند دیو دا غینه بعد نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تشریف یوړ دا آیت اخیرنی چې نازلې دو ورځ د جمعې و وقت د مازیګرو د جمعې ورځ و د مازیګر وخت او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ولار په میدان د عرفات کې او موسم د حج نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې اول وحی اخر وحی او ټول سورتونو تعداد دا تاسو ته ذکر شو په قران کریم کې کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې وحی نازلې ده نو د وحی د نازلې دو طریقې مختلفې دي یو طریقه په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې د وحی نازلې دو دا چې دا جرس غوند آواز وو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای دا طریقه د وحی د نازلې دو دا ډیره سخت و او کله په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې چې وحی نازلې دا جبریل علیہ السلام بد یو صحابی حضرت دحیت الکلبی رضی اللہ عنہ داغ په شکل و صورت باندې راغی او وحی به راوړه او کله چې وحی نازلېدل دریمه طریقه داوه چې جبریل علیہ السلام په خپل اصلي شکل و صورت د فرشتي باندې ورته راغی او وحی به راوړه اصلي شکل و صورت باندې جبریل علیہ السلام نبی کریم صلی الله علیه وسلم درې پیری لیدلې دي اوله پیرا کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جبریل علیہ السلام د لیدلو خواهش وکړ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته جبریل علیہ السلام ځان په خپل شکل باندې وښود دویمه پیرا نبی کریم صلی الله علیه وسلم د معراج په شپه باندې ولیدو او دریمه پیرا جبریل علیہ السلام نبی علیہ الصلوۃ والسلام د نبوت په ابتدایي ورځو کې په مکه مکرمه کې په مقام اجیاد کې ولیدو نبی کریم صلی الله علیه وسلم جبریل علیہ السلام په خپل اصلي شکل و صورت کې درې پیری کتلې دي یو طریقه د وحی نازلېدو داوا چې جبریل علیہ السلام په خپل اصلي شکل و صورت کې ورته راغلی او بل طریقه د وحی نازلېدو داوا چې الله رب العالمین په خپل بذات خود بغیر د واسطه د فرشتي نه نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام خپل پیغام ورکړي او دا صرف یو پیر نبی علیہ السلام سره الله رب العالمین چې کله ملاقات په ویخه باندې د معراج په شپه باندې وکړو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دغه شپه الله رب العالمین سره په ملاقات کې کمی خبرې وشوي او کم آیاتونه نازل شو کم وحی نازل شو دا بغیر د واسطې د فرشتي نه او د وحی بل طریقه د نازلېدو دا
چې جبريل عليه السلام به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فزله مبارک کی القاء وکړه خپل براتلنا زړه کې به وته خبره واچوله چې دې ته نفث فی الروع وي. امام سیوطی رحمت الله علیه په خپل کتاب الاتقان کې دا خبره ذکر کړې ده او دا اقسام تقریبا ټول امام سیوطی سے په خپل تفسیر کې ذکر کړي. نو دا خدا وحی د نازلېدو سورتونو په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې. قرآن مجید کله چې په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې نازلېدو نو څه سورتونه په دې قرآن مجید کې مکی او څه مدني. مکی سورتونه په قرآن مجید کې شپږ اتیا دي او مدني سورتونه په قرآن مجید کې 28 دي. اوس په دې سورتونه کې د مکی او د مدني پہچان علماء ذکر کړی دي. د مکی سورتونو پہچان علما دا ذکر کوي چې په کوم سورت کې لفظ د کلا راشي کلا نو دا سورت به مکی وي. دویم علامات د مکی سورتونو علما دا ذکر کوي چې په کوم سورت کې د سجدي سورت را د سجدي آیت راشي نو دا به مکی وي. په قرآن مجید کې سورلس سجدي دي او دا سورلسو سجدو والا سورتونه دا مکی دي. دریمه علامه علما دا خي چې په مکی هغه سورت چې هغه کې د آدم علیه السلام او دا ابلیس هغه واقعا ذکر وي سوا د سوره بقره نه دا سورت به مکی وي. او سلورما علامه علما دا خي چې په کوم صورت کې خطاب په یا ایها الناس سره شوی نو دا صورتونه عموما مکی دي او که یا ایها الذین آمنو سره خطاب شوی نو دا صورت به بیا مدنی وي. بل علامه مفسرین داخل چې کوم صورت کې آیاتونه واړه واړي یا سورتونه واړه واړي نو دا صورت به مکی. وړو آیاتونو والا وړو سورتونو والا سورتونه دا مکی او اوږدو آیاتونه اوږدو سورتونه دا مدنی. په کوم سورتونو کې چې مقابله د مشرکین او کفارو سره راغلي عموما دا سورتونه مکی او که په کوم سورتونو کې مقابله او مخاطبین د مسلمانانو دشمنان هغه يهود نصارا او منافقین وي نو دا سورتونه با مدنی وي. په کوم سورتونو کې چې د جهاد احکامات ذکر شوي دا سورت به مدنی وي او که توحید رسالت آخرت پکې ذکر شي د جهاد حکم پکې نه ذکر شوي نو دا سورتونه مکی دي عموما. په کوم سورتونو کې چې د بت پرستو مقابله ذکر وي نو دا سورتونه به مکی وي. دا خو مختصر یو سو علامه تاسو ته د مکی سورتونو د مدنی سورتونو مختصرا اخودل شو چې کوم سورتونه مکی دي او کوم سورتونه هغه مدنی دي تاسو به پیژنئ څنګه. بیا قرآن کریم نازلېدل دا په اوو حروف سره دي
لکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان هذا القرآن انزل على 7 احرف فقرؤوا ما تيسر منه دا قرآن پا اوو طریقو سر نازل شوی دی اوو حروف سر نازل شوی دی تاسو تا چی سنگ آسان اغشان اولو لی نو قرآن کریم نازل دل دا پا اوو طریقو سر شوی دی اوو والا طریقی صحیح دی اس دا اوو طریقی سنگ دی دا اوو جوڑ سنگ شوی دا اختلاف پر طریقوں کی دا سسر دی یا با اسم کی اختلاف ہے پا یو قرآت کی با یو اسم واحد وی پا بل قرآت کی با یو اسم جمع وی لکہ وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ یو قرآت کی دا دی وَتَمَّتْ كَلِمَاتُ رَبِّكَ بل قرآت کی دا دی لو کلمتو واحد دو کلمات جمع دا قرآتون بیل شو پا دی اسم اختلاف سرا اس اسم یو کی واحد دو بلکی جمع دا یا بے اختلاف دا دی قرآتون رازی پا افعالو کی چی پا یو قرآت کے با یو فعل یو قسم وی پا بل قرآت کے بدا فعل بل قسم وی لکا مثال یو قرآت کے راضی ربنا باعد بین اسفارنا او پا بل قرآت کے راضی ربنا باعد بین اسفارنا یو کی راضی باعد او ببل کی راضی باعد نو دا اختلاف پا افعال کی شو او دریم اختلاف دا با اعراب کی وی یو قرآت کی با یو لفظ باندی یو قسم حرکت وی او ببل قرآت کی پری لفظ باندی بل قسم حرکت وی لکہ قرآن کریم کی راضی لا یدوار رکاتب عرابان دے زبر او ببل قرآت کی راضی لا یدوار رکاتب پرابان دے فیش نگور اختلاف پا قرآت کی راغی پا حرکت سر او سلورم اختلاف برازی دا الفاظ دا کمی زیادی سر لکہ یو قرآت کی راضی تجری من تحتها الانہار دیجے کہ پکی من شتا او ببل قرآت کی راضی تجری تحتها الانہار التا پکی من نشتا نو من پکی شتا یو قرآت من پکی نشتا بل قرآت او پنزم اختلاف برازی دا یو قرآت دا بل قرآت سرا دا الفاظ پوڑان دیوالی رستوالی سرا تقدیم و تاخیر سرا لکہ یو قرآت کرادی وجاءت سکرت الموت بالحق نو دلتا حق لفظ رستو راغی او موت اڑان دے راغی او پا بل قرآت کرادی وجاءت سکرت الحق بالموت دلتا حق لفظ اڑان دے شو او دا موت لفظ رستو شو نو پوڑان دیوالی رستوالی کی اختلاف شو شپگم اختلاف دا قرآت و چرازی پخپل منس کی دا اختلاف دا حروف پا تبدیلے سر رازی پا یو قرآت کی بحرف یو شانوی او پا بل قرآت کی بحرف داغین علاوی بدل پوی لکا یو قرآت کی راضی کیف ننشزوها ننشزو زاد او پبل قرآت کی راضی ننشوروها نزا پزیرا لفظ بدل حروف بدل شو لفظ بدل شو یا فتبینو یو قرآت کی راضی او پبل قرآت کی راضی فتثبتو نو قرآتو کی اختلاف دا ہر پا تبدیلے سر رازی
اوم اختلاف چې د قرائات راځي نو دا په صفات عارضو کې راځي. لکه یو قرائت کې با په یو لفظ کې مدوی او په بل قرائت کې په لفظ کې مد نوي، په یو قرائت کې په لفظ کې امالوي، په بل قرائت کې په لفظ کې امال نوي. لکه مثال یو قرائت کې راځي والضحى، په بل قرائت کې راځي والضحى، غوډه کې اماله صغرا ده. والضحى والضحى اماله یو قرائت کې شته په بل کې نشته. نو وو قراتون اختلاف په دې طریقې سره دي. دا خود قرآن کریم د وو قراتون مختصر وضاحت تاسو ته وشو. بیا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه دا قرات نقل کوون کی، دا قرآن کریم نقل کوون کی قاریان صاحبان په دنیا کې خوارش پاغی کی بیا قرآتون چکم مشہور شو پا کم قاریانو سرا، اغا مشہور قاریان او دی، وہ قاریان پا کی مشہور دی چی خلق پیجنی او دنیا کی داغی دا قرآت پا باب کی لوی خدمات بیانی گی. قرآن مجید ٹول ٹک ہوئی، قراتونه د ټولو ټیک دي، خو خدمت په دې باب کې د قاریانو کړي دي. و قاریان دي. امام مجاہد رحمت اللہ علیہ فرمائی چې دا قرات په باب کې و قاریان ډېر مشهور دي. اولنی قاری په دې باب کې چې مشهور دي نافع ابن عبد الرحمن ابن ابی نعیم دی. دا دا صحابو شاگرد دی، دا قرآن مجید زدکڑی دی، قرآت زدکڑی دی حضرت عبی ابن کعب، حضرت عبداللہ ابن عباس، حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہم دا دوین قرآت زدکڑی دی، شاگرد دی دا دی صحابو دی. ددو پا شاگردان کی مشہور دو شاگردان دی. د نافع پا شاگردان کی دو شاگردان قاریان مشہور دی. یو شاگردی ابو موسیٰ قالون او دیم ابو سعید ورش. نو پا دی قالون او ورش پا دینم سردا مشہور دی. دا نافع دو شاگردان دی. ویم قاری صاحب عبداللہ ابن کثیر الداری، دا حضرت انس ابن مالک، حضرت عبداللہ ابن زبیر، حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہم دوی شاگرد دی. دو شاگردان مشہور دی. دی عبداللہ ابن کثیر رحمہ اللہ یو شاگرد چی دا مشہور دی بزی پنم باندی او بل دا قنبل پنم باندی. دا دو شاگردان دا مشہور شاگردان دی. وہ قاریانو کے دویم قاری داشت. دریم قاری ابو عمر زبان ابن العلا، دا امام مجاہد رحمہ اللہ او دا سعید ابن جبیر رحمہ اللہ شاگردان دی. او دوی تا قرات دا عبداللہ ابن عباس عبی ابن کعب رضی اللہ عنہ دیش استازانو بیان کردی دی. دا دی پا شاگردان کی دو شاگردان مشہور دی. یو نم دی ابو عمر الدوری او دویم نم دی ابو شعیب سوسی. دا دو شاگردان دی. تا قراتم صحیح دی. سلورم قاری پا دی باب دا قرآت کے مشہور عبداللہ الحسبی، چیدت ابن عامر امویلشی دی پا صحابوں کی دا حضرت نعمان ابن بشیر،
حضرت واثلہ بن اسقع رضی اللہ عنہما دوی شاگردان دی او ددی عبداللہ الحزبی پا شاگردان کی مشہور شاگردان یو ہشام دی او بل ذکوان دی دا دو شاگردان دا دوی مشہور دی پینزم قاری پا دی باب کی حمزہ بن حبیب الزیات دا پینزم قاری دی او دا استاذ امام احمش رحمہ اللہ دی او دا پا شاگردان کی مشہور شاگردان خلف ابن ہشام او خلاد ابن خالد رحمہم اللہ دی دا پینزم قاری دی او شپگم قاری پدی قاریانو کی عاصم ابن ابی النجود الاسدی رحمہ اللہ چدا دا زر ابن حبیش رحمہ اللہ شاگرد دی او زر ابن حبیش دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ شاگرد دی او دا دبل استاذ دی ابو عبد الرحمن السلمی رحمہ اللہ او آغا شاگرد حضرت علی رضی اللہ عنہ دی بدو پا شاگردان کی دو شاگردان مشہور دی یو تا حفظ او دویم تا شعبہ ویلیشی شعبہ ابن عیاش او حفظ ابن سلیمان ننچه پا تمام دنیا کی پا کم طریقے سر دا قرآن مجید لستلشی دا طریقہ او قراءت دا قاری عاصم دی عاصم ابن ابی النجود الاسدی دا منگا تاسو چی دا چاپ پا طریقے سر قراءت للو نو پا قراءت کی زمنگ دا دی قراءت قاری عاصم ابن ابی النجود الاسدی دا دا کوفیو نو پا قراءت کم زمن قاری او امام اغا دا کوفی او پا فقہ کی ہم زمن امام مجتہد اغا ہم دا کوفی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ دی نو پا قراءت کے زمن گا استاذ امام قاری عاصم کوفی چدا دا زر ابن حبیش او دا ابو عبد الرحمن سلمی رحمہم اللہ شاگرد دی او دا صحابو شاگردان پا دنیا کی جدا کمی طریقے سن قرآن مجید لستلی کی دنیا کی دا قاری عاصم کوفی قرآت دی نا پا قرآت کی دا خپل قاری سے ابن مزدکو قاری عاصم کوفی دا دو شاگردان شعبہ او حفظ او دا تلاوت چنن سبا کم لستلکی گی دا پر روایت دا حفظ ابن ابی سلیمان سردی وہم قاری پا دی قراءاتو کے مشہور قاری امام کسائی رحمہ اللہ دی امام کسائی رحمہ اللہ ددو پا شاگردان کے مشہور شاگرد ابو الحارث مروزی رحمہ اللہ او ابو عمر الدوری رحمہ اللہ دا دو شاگردان دا مشہور دی دا خو وہ قراءتون چکم دا قرآن کریم خلق ذکر کئی مشہور پا دنیا کی وہ قراءتون دا وہ قاریانون نقل لی کہ تاثر داغی مختصرا نم ذکر شو قرآن کریم چکل رب العالمین پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندے نازلو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی دا قرآن کریم دا نازلے دو نبات دا قرآن کریم دا حفاظت دو طریقے وی یو طریقہ دا قرآن کریم دا حفاظت پا یادو باندی یادو الحفظ کولو قرآن چه خلق پا یادو یادی
نو دا د پیغمبر علیہ السلام او د صحابو طریقه د قرآن د حفاظت و او دیمه طریقه د قرآن کریم د حفاظت هغه لیکلو چا به چې د قرآن کریم لیکل کول هغې ته کاتبان د وحی ویلی شي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرام د قرآن کریم حقیقی عاشقان او وارثان هغې د قرآن کریم حفاظت په دواړو طریقو سره کړی اوله طریقه د حفظ ټول صحابه کرام به کوشش کو چې قرآن یاد او دیمه طریقه د لیکلو نو لیکون کې صحابه کرام دا کم په لیکون کې صحابه کرامو کې خلفای راشدین حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ او حضرت علی رضی اللہ عنہ دا سلور خلفاء راشدین دیبم قرآن لکو وحی بے لکلا حضرت زید ابن ثابت حضرت عبی ابن کعب حضرت معاذ ابن جبل حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہم اجمعین دا پا کاتبین دا وحی کی مشہور کاتبین وحی بچے نازل دا دی بلی کلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی ارچا بخپل لکل کول اگا وقت کاغذون نو چې قرآن بنازل دو چاہتا بسم ملو شو پاغی بے اولی کل کہ چاہتا پان ملو شو پاغی بے اولی کل چاہتا بدا سرمن ٹوٹا ملو شو پاغی بے اولی کل چاہتا بدا کجوری پان ملو شو یا دا کجوری تختہ ملو شو پاغی بے اولی کل چاہتا بانس ملو شو پاغی بے اولی کل چاہتا بدا سارو اڈو کی ملو شو پاغی بے اولی کل او که چاہتا بدا اونی پانا ملو شا پاغی بے اولیکل خو قرآن مجید لکل دی صحابه کرامو کڑی دی پا دی صحابه کرامو کی یو صحابی حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ نمک او تاسو ذکر کو دا حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ زویو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اوخیو دا ابو سفیان رضی اللہ عنہ لور پا نبی علیہ السلام باندے وادوا او دا نبی علیہ السلام دا بی بی رور معاویہ رضی اللہ عنہ بعض خلق دی ابو سفیان رضی اللہ عنہ یا حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ تسبق نسبتو نکی دا طریقہ دا مسلمانانو ندا سوکم چی دا نسبتو نکی حضرت امیر معاویہ یا حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہما پسی دا آغا خلق دی چی مسلمانان ندی صحابو پسی خبر کول دا بی ایمان علامہ دا زکا صحابہ دا قرآن حافظان قاریان خادمانو صحابہ دا نبی علیہ السلام شاگردانو نو چیو سڑی پیغمبر علیہ السلام منی نو شاگردان بے هم منی پا یو صحابی پسی خبر کل دا مسلمان علامہ ندا صحابہ پسی چی سوکم خبر کی دا سڑی دا بی ایمانے پکار کے لگیا لیا اللہ دے مقوتاسو تا دا صحابہ کرام و محبت نصیب کی نو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی دا قرآن کریم دا حفاظت طریقہ دعوہ کلچ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا نا تشریف یوڑو پاغ وقت کی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ دا مسلمانان و بادشاہ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ پا دور کی یو جہاد شو مسیلمت الکذاب یو دروغجن سڑیو ایزا پیغمبر ما دروغجنو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ داغا خلاف دا جہاد اعلان اوکو دیر غٹا مقابلہ اشوا
خو په آخره کې دا مسیلمة الکذاب دجال مردار شو او د کسان مرداران شو او دا مسیلمة الکذاب سره چې کومه مقابله وشوه نو په دې کې 1200 صحابه شهیدان شو 1200 صحابه کرام هغه سړي سره په جنگ کې شهیدان شول چا چې د پیغمبر علیه السلام په عزت باندې حمله کړې وه او چا چې وی زه پیغمبر یم او دروغجن و نو د نبی علیه السلام نه بعد خو بل پیغمبر دنیا ته نه راځي او د وی زه یما صحابو مردار که دروغجنه ته کله پیغمبر شي ظالمه دروغ وې نو دا ظالم مردار که خو د ده سره دومره سخته مقابله وشوه چې 1200 صحابه پکې شهیدان شو کله چې جهاد وشو صحابه کرام واپسې وکړه په دې 1200 صحابه کرامو کې تقریبا 900 د قرآن کریم قاریان حافظان په دې جهاد کې 900 د قرآن کریم حافظان قاریان هم شهیدان شو نو کله چې صحابه کرام مدینه منورې ته راغلل د شهیدانو د کفن دفن نه فارغ شو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه تراغ جی زما یو مشوره د کدارا سره اومني او خوخه کوي مشوره میدار چې د مسیلمة الکذاب دجال سره په دې جهاد کې خډیر صحابه قاریان عالمان شهیدان شو نو کدا سي په دې جهادونو کې د عالمان او قاریان شهیدان کیږي نو قران کریم خو په یو کتابي شکل کې نشته اسنه چرستو خلق راشي لیکن هغه سره قران مجید ملو نشي لہذا زما مشوره دار چې دا قران مجید به یو کتابي شکل کې راجم که قاریان صاحبان شهیدان کیږي حافظان دا قران کریم د حفاظت یو طریقه موږ سره دی مپاتی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه هغه فرمایل دا کار به څنګه کوم چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نبی کړی نبی کریم صلی الله علیه وسلم قرآن کریم په یو ځای کتابي شکل کې نه دی لیکلی او نبی علیہ السلام حکم هم نه دی کړی زه به دا کار څنګه وکړم عمر فاروق رضی الله عنه فرمایل چې نبی علیہ السلام نه دی کړی خو ضرورت دی چې اوشي بهتره وي چې دا قرآن کریم یو کتابي شکل کې ولیکل شي دا به بهتره وي زما رای دا عمر فاروق رضی الله عنه مشوره ورکړي او بکر صدیق صاحب دا فرمایي چې کار به څنګه وکړم چې نبی علیہ السلام کړي نه دی حکم نه دی کړی عمر فاروق رضی الله عنه د خبر نه بعد الله رب العالمین د ابوبکر صدیق رضی الله عنه ذهن کولو سینه الله پاک کولو کړ او په دې خبره باندې متفق شو چې واقعي دا قرآن مجید دا لیکل غواړي را جمع کول غواړي دا کار به څوک وکړي ابوبکر صدیق رضی الله عنه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه او حضرت زید ابن ثابت رضی الله عنه بی باندې دا ذمہ داری واچولا چې دا خدمت به تاسو وکړي قرآن کریم را جمع کول په یو کتاب کې دا ستاسو خدمت چو دا ذمہ داری ستاسو شو حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ فرمائی و ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ را باندې دومره ذمہ داری واچولا که یو غر نقل کول را تویل و غبر تگران نو خدا را تگران دی
لیکن دی د خلیفہ راشد د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وارث دا وی حکم امنو او دیت تیار شو. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دوی تو فرمائے تاسو به جماعت په دروازه باندې کینی تاسو به قرآن کریم لیکي چې څوک تاسو ته قرآن کریم آیات وای هغه باندې دوه گواهان جوړوي دا غي نه بعد لیکي دوه گواهان سو یو به یادم وی بل بو سر لیکلم وی صرف یاد بنه لیکي و سر بل لیکلم وروړي چې لیکلي د نبی علیہ السلام نوی په دې طریقې سره د قرآن مجید را جمع کړي. حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ په دې طریقې سره ټول قرآن مجید را جمع کو. اولنی را جمع کون کی د قرآن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ شو. کتاب اولیکل شو قرآن مجید په یوځای اولیکل شو. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سره دغه نسخه پرته و چې کوم دي صحابه اولیکل. کله چې ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وفات شو د وفات کېدو په وخت کې دا نسخه حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ته حواله کا چې د دې حفاظت په پسته کې او داغه د وفات کېدو نه بعد عمر فاروق رضی اللہ عنہ د وفات نه بعد دا نسخه د موږ د مسلمانانو مور حضرت ام المؤمنین حفصہ رضی اللہ عنہا سره دا نسخه پرته وه. قرآن مجید کتابی شکل کی یو کتاب جوړ شو چاپ نکړی شو خو په یو ځای را جمع کړی شو. عمر فاروق رضی اللہ عنہ دور کې هم حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ دور چې کله راغی اسلام په تمام دنیا کې خور شو. حضرت حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ عنہ د عراق په جهاد کې لګیو نو په دې جهاد کې د چانه اوریدل چې سکسان په قرائت کې او په سبق کې جګړه کوي. یو استاد سبق ټیک ته او بل استاد سبق ټیک دی. یو استاد غلط ته او بل استاد سبق غلط دی. په دې طریقې سره اختلاف د قرآن مجید په قرائت کې په عراق کې د خلکو پیدا شو. حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ راغی. عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ په دې وخت کې د مسلمانانو بادشاہ دی دریم خلیفہ دی د مسلمانانو. هغه تراغی چې دغه شان په عراق کې د سکسان اختلاف په قرائاتو کې راغی. حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ صحابه کرام را جمع کړ او مشورې وکړه. مشوره پدی باندې راغله چې کوم قرآن د ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ په دور کې لیکل شوی دی هغه نسخه براوړي هغه نسخه راوړه. حضرت زید ابن ثابت حضرت عبداللہ ابن زبیر حضرت سعید ابن العاص حضرت عبد الرحمن ابن الحارث ابن هشام رضی اللہ عنہم دیئے مقرر کرل چه تاسو بدا قرآن مجید پا نور نسخو کی نقل کی. زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ دا مہاجر صحابی او دا نور دری صحابی کرام عبداللہ ابن زبیر سعید ابن العاص عبد الرحمن ابن حارث رضی اللہ عنہم تا انصار صحابه کرام دیتے دا خدمت حوالہ او دیتا عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ حکم کستاسو پا قرآت کی چرت اختلاف رازی نتاسو با
په ژبه د قریشو باندې لیکل کوي د بل ژبې تابعداري به تاسو په اختلاف کې نه کوئ. قرآن مجید دی راجمع کړ، نسخې ولیکله، د هغې نه مختلفې نسخې جوړې کړې او د دنیا په مختلفو ملکونو کې او ګوټونو کې هغه نسخې خورې کړې. خو په هغې نسخه باندې هغه وخت کې زبر، زیر، پیش، مد او نقطې وغیره دانو. بیا چې کله اختلاف د بچ کېدو دپاره خو دوی دغه طریقې اختیار کړي چې څوک په کومه طریقه په اوو قراتونو کې قرات کې بالکل اجازت دی، یو بل ته به غلط نه وایي ځکه دا ټول اوو واړه قراتونه ټیک دي. جمع کوونکي د قرآن کریم په دویمه پیري سره حضرت عثمان رضی الله عنه شو او کومه نسخه چې د حضرت حفصه رضی الله عنها نه هغې نه راوړې وه، هغه نسخه یې شهیده کړه او هغه نوې نسخې یې په دنیا کې خورې کړې. د دې وجې نه زمونږ او ستاسو وړاندې چې دا کوم قرآن مجید پروت دی، دې قرآن مجید ته مصحف عثماني ویلی شي. حضرت عثمان ابن عفان رضی الله عنه مصحف او دا خدمت د قرآن کریم د دې مصحف حضرت عثمان ابن عفان رضی الله عنه کړی. بیا په قرآن کریم باندې زبر، زیر، پیش، نو کله چې د حجاج ابن یوسف دور راغی، د مشهور قول د علما د وینا مطابق نو هغه په دې باندې علما مقرر کړل چې تاسو په دې قرآن مجید باندې دا زبر، زیر، پیش، اعراب، نقطې وغیره دا خدمت به تاسو کوي. نو حجاج ابن یوسف په خپل دور کې علماو نه دا فایده واخیستله او دا خدمت هغې په حوالې سره کو، دا خدمت هغې وکړو. نو دا قرآن مجید باندې دا اعرابات او دا نقطې دا د حجاج ابن یوسف په دور کې علماو کړي. قرآن مجید ټول سورتونه یو سل څوارلس دي او په قرآن مجید کې دا یو سورت په بل سورت پسې لګول دا طریقه د نبی علیه السلام په ارشاد باندې شوې ده. دا د ځان نه چا پکې نه دي کړي او نه د ځان نه پکې چا لیکلي دي چې دا پکې د ځان نه چا لیکلي چې دې سورت پسې دا او دې سورت پسې دا. نو دا خو د قرآن کریم هغه د جمع مسله شو.